سپیڅلی مهربان او بخونکی خدای پنامه په سلامونو مو هرکلای کوم زر هلالی زایم او تاسو له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاو د باسون وړاندې کوم. ملګرو ملتونو یوناما د افغانستان د روان وضعیت چې په دریو میاشتو کې څه سوي دي راپور خپور کړی. په دغه درې میاشتني راپور کې پر اسلامي امارت باندې نیوکې کړي دي. دې راپور کې ویل سوي چې په افغانستان کې د اسلامي امارت لخوا قومي برخوردونه کیږي، هغه هم له تاجک او هزاره سره. دلته بل اړخ ته بیا ویلي چې حقوق بشر نقض سوی، ښځو ته حقوق نه ورکول کیږي. دا هغه مسایل دي چې په دغه راپور کې یاد سوي دي. خو اسلامي امارت بیا د دغه راپور په غبرګون کې وایي چې دغه راپور چې دوی خپور کړی دا اساس نه لري، له حقیقت څخه لرې ده. او بل په دغه راپور کې باورونو ته سپکاوی سوي. باید یوناما لومړی د اسلامي قوانینو په اړه ځان پوه کړي، بیا وروسته انتقاد وکړي. نه باید په دغسې راپورونو باندې دوی دغه ډول راپورونه خپاره کړي. د نن شپې باس مو د یوناما راپور او د اسلامي امارت غبرګون په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو سیاسي شنونکی ښاغلی ډاکټر نادر افغان، بل میلمه راسره سیاسي شنونکی ښاغلی مولوي احمد احمدي، او راسره د سیمه ییزو چارو کارپوه ښاغلی ډاکټر شیرحسن حسن. تاسو ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته. افغان صاحب، تاسو د یوناما د راپور په اړه څه وایاست؟ مننه تاسو ته، احمدي صاحب ته، ډاکټر صاحب شیرحسن، او خپلو درنو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. زه فکر کوم دا د یوناما او د دنیا او د امارت ترمنځ دغه شخړه چې ده، دا داسې دوامداره شخړه ده. دا مشکل د یوې ورځې دوه ورځو نه ده، تر څو چې دا پخپله دلته دا مشکلات موجود دي. دا ستونزه همدغه څو موارد دي له پیله تر اوسه که نه فرق کوي؟ نه، ستونزې خو ډېرې دي. تر څو چې موږ ستونزې ولرو، د موږ په حکومتدارۍ کې ستونزې دي، موږ د ولس لپاره د اساسي خدماتو په وړاندې کولو په حقوقو کې ورکولو کې ستونزې ولرو، دنیا دپاره خو دا بهترینه دا نن نیم د دنیا مطبوعات په همدې چلیږي. نو دا دنیا ته بهترینه موضوع په لاس ورغلي ده چې د ښځو حقوق دي، د ښځو تحصیل ده، د بشر حقوق دي، د بیان ازادي ده. نو دا د دنیا تلویزیونونه، رادیوګانې او دا نشرات تر نیمایي زیات 50-50% په همدې افغانستان چلیږي. نو د یو غل پر دا بهترینه موضوع ده. که دا نه یې فلج کیږي به نه، خو مقصد یعنی ډېر ساده اسانه. موږ مواد تولیدو، دوی ته ورکوو، تیار جوړ دي. یعنی موږ په خپل لاس دوی سره مرسته کړې ده، کومک هم کړی. اختلاف ټکي همدغه څو موارد دي؟ د اختلاف ټکي خو ډېر دي. د اختلاف ټکي خو یوازې دا څو موارد نه دي، د اختلاف ټکي نور هم ډېر دي. هدف دا دی چې موږ په خپله یو تعداد مسایل داسې دي چې هغه د اسلامي اصولو او قوانینو سره په ټکر کې نه دي، خو موږ نسو کولی چې هغه دنیا توجیه کړو، تشریح کړو. هغه اساسي او بشري او انساني او اسلامي حقوق چې په موږ د خلکو حق ده، د خپل ولس حق ده راباندې. نو چې زه هغه نسم ورکولی ولس ته، او بیا قناعت هم نسم ورکولی، استدلال هم نه لرم، دلیل هم نه ورته لرم، خو دنیا ته به څنګه قناعت ورکړم؟ مثلا هغه کوم موارد دي چې هغه د حکومتداري مشکلات یوې خواته دي، او د ښځو د تحصیل او د کار حقوق بلې خواته دي. د حکومتداري لپاره تګلاره، د حکومتداري لپاره قانون یوازې په دې خو نه کېږي چې موږ وایو چې موږ ټول شرعي او اساسي قوانین ټول په اسلامي چوکاټ چلیږي. بالکل چلیږي. موږ وایو دغه په اسلامي چوکاټ کې چلیږي، او شرعي چوکاټ کې چلیږي. دا راواخلئ، یا د اساسي قانون په شکل باندې ولیکئ، یا مدني حقوق او بشر حقوق او د خپل ولس د تحصیل حق، د دوی د کار حق. له ولس سره ته څه قرارداد لرې؟ د ولس مسؤلیت څه شی ده؟ د نظام په وړاندې د نظام مسؤلیت څه شی ده؟ د ولس په وړاندې دنیا سره د موږ تعامل به څه رقم وي؟ د موږ خارجي سیاست به چیرې وي؟ داخلي کړنلاره به چیرې وي؟ اقتصاد به په کوم حد کې وي؟ ولس ته کار پیدا کوئ؟ څو نیسه پیدا کولی؟ دا 15 میلیونه خلک وږي چې د بېګه ډوډۍ بېګه ته نه لري، د دغو دپاره څه پروګرام لرو کې نه لرو؟ دغه اساسي مسایل د دنیا خدا غواړي. موږ چې لویه برخه د دې راپور دا ده چې په افغانستان کې موجوده واکمني تعصب ته لمن وهي، قومي برخوردونه کوي، تفکیک رامنځته کوي د اقوامو ترمنځ. دا سته که دا حقیقت هم نه لري، قومي تعصب موجود هم نه وي، خو دغه ښځو ته حق نه ورکول، تعلیم ته نه پرېښول، کار ته نه پرېښول، او دغه شرایط دومره ضیق او تنګ نیول د ښځو دپاره چې تې پارک ته هم نه پرېږدي، نو دنیا به بیا بل تعبیر څه رقم کړي. اما دلته بیا هغوی بل رقم دا راپور خپروي، وایي چې
یوازې تاجک هزاره پر وړاندې محدودیت وجود لري خو به خود خبرې پم ډیر کم ولی به نه خبرې حقایق چ شیدي حقایق داري ما درته ویل چې موږ زمينه برابر کړی ده چې دوی دغه حقایق تحریف کی بڼه ور بدل کی او تعصب ته جوړ کی تخریب ته جوړ کی خو موږ په دې پوه چې طالب ممکن له تاجک سره هم تعصب نه لري له زاره سره هم نه لري له پښتانه سره هم نه لري او د کوم شخص قوم نماینده هم نه ده امارت امارت نه د پښتنو نمایندګي ویلي اعلان نه ده کړی چې د پښتانه نماینده وي تاجک نه یم د هزاره نه یم د ازبک نه یم هغه وایي د افغانستان اسلامي امارت ټولو خلکو ته په یوه سترګه باندې ګوري دوی حقوق مساوي دي ټول افغانان د امارت وړاندې یو ډول حقوق لري د هغو دا خبر ده رسمن د دوی دغه دریځ ده اما دلته اوس دا وضعیت داسې جوړ ده چې که چیرې مثلا تا دغه فشارونه چې موجود دي د مکتب په وړاندې خنډونه په مکتب باندې بندیز دي لګولی ده په کار دې بندیز لګولی ده او تګلاره دې نه ده معلومه اساسي قانون وجود نه لري له دنیا سره تعامل معلوم نه ده چې اوس له امریکا سره موږ تړون لرو د ولس سره هم تړون لرو کې نه لرو خو ولس هم تړون درڅخه غواړي ولې نړیوال ادرسونه بیا دغسې یو څه خپرې چې هغه حقیقت نه لري مثلا د تعصب موضوع یو ته هم دومره حقیقت کافي ده یو ته هم دا کافي ده چې ښځه دې د بازار په منځ کې وواله ښځه دې راکش کړه وجنیوله ویډیو دې جنډه واخیستل سو عکسونه دې واخیستل هغه دنیا ته ورسید نشر سو چې وشده وهل کیږي ټکول کیږي او کش کیږي او موټر ته چول کیږي او بندې خانې ته وړل کیږي بندې کیږي اما په دې کې وایي دا دې یو قشر خزی دی یا دې یو قوم پورې تړلې کیږي خو زه وایم چې کړي یو قشر کې چې ټولو یې خو وشده خو وهل سو وې دې ته شامل ممکن ډیر د شوامل شیان مسایل شي امارت دا کار حق دې دې درلو چې دا کار کړی وي یعنی دا به نه شي دوی به اتمن د ښځو توهین په خاطر دا کړی چې خدای نه خواسته د افغانانو ښځې په عام محضر کې بې عزت شي لمنې ته یې لاس ور ولویږي عزت ته یې لاس ور ولویږي دوی کشکې بوی چې بندیخانې ته یې واچوي یعنی هغوی به خپل دلایل لري ولې دنیا ته هم دومره کافي ده دنیا ته هم دومره سند بس ده د دنیا میډیا ته هم دومره عکس او دومره تصویر دنیا د دې صلاحیت لري چې هر رقم رنګ ورکړي دنیا خو ډېر صلاحیتونه لري دنیا خو نن سبا دومره صلاحیت لري چې ماوتا سره شل کاله دنیا وجنګېدله ماوتا باندې تروریزم ټاپې ووالې ماوتا هغه سیاسي شایستګي تر دا اوسه پورې له تېرو 35 کالو راپه دې خوا په موږ کې هغه سیاسي شایستګي وجود نه لري چې موږ د خپل نظام د خپلو خلکو په مشوره خپل حکومتداري داسې جوړه کړو چې هم دنیا تقینات پی ورکو هم شرعي او اسلامي اساسات او ارزښتونه تر پښو لاندې نشي هغه وساتلی سو تاسو یې نړیوال هر څه کولی سو خو بیا چې خوښه نه یې نه درسره مني نړیوال ما درته ویلی چې نړیوال سیاست کې دا کمال په کار ده چې ته دا کمال په ځان کې ولري چې د تا حکومتداري د تا اصول د تا کار اهل کار ته سپارل د تا د حکومت انحصار د تا انزوا دا له ټولو نه راووځي او خپل خلکو ته کارم پیدا کی خپل خلکو ته ډوډۍ هم ورکی خپل خلکو ارزښتونه هم وساتي خپل فضايي قلم روم د تا په اختیار کی خارجي مداخلو ته د دفاع لپاره وسایل امکانات ولري او خپل ولست خو هدي اقل کینات ورکی خارجان ته نه مننه کوم ډاکټر صاحب حسن نړیوال یا ملګری ملتونه باید په خپل راپور کې څه پر ځای کی یا ځای په ځای کی زه سب تاسو ته سلامونه وړاندې کوم زه خوشاله په دې یم چې د دوی په خبرو کې هر څه موجود دي چې زما د زړه خبرې دي ما تر اوسه پورې نه افغان صاحب لیدلې ده او نه مې احمدي صاحب لیدلې ده مګر دوی خبرې هغه خبرې دي چې لکه زه چې غواړم وایم اصلي خبره دا ده چې اغه څه چې نړیواله ټولنه او د هغې په نمایندګۍ باندې یو نامه لیکي دا په هغه څه لیکي چې د دوی په خوښه دي او که موږ ورته ویل چې تاسې باید داسې څه ولیکئ دا به نو ډېره دغه توقع وي چې هغوی باید زموږ په تبه کار وکړي نه زما په خوښه یې لیکه نه په خپله خوښه څه چې حقایق دي هغه ولیکه هغه څنګه ده بیا او هغه حقایق همدا دي لکه څنګه چې موږ واورېدل د ښاغلي افغان صاحب نه کله چې د کابل په کوڅه کې یوه ښځه ووهل شي دا ښځه که محض په فارسي باندې خبرې وکړي نو د ملګرو ملتونو استازي وایي چې دلته د ښځو سره تفاوت ونه کړ تبعیض یې ونه کړ دلته د یوې تاجک سره تبعیض و که هغه لهجه ازارګي دستي په دستي دا خبره کوي چې دلته
د بل انسان په نامه باندې نه دی، دا د هزاره سره د تعبیز خبره ده. او هغه که لهجه یې ازبکي نو دستي په دستي دا تور پورې کوي. موږ ولې داسې کار وکړو چې هغه موږ ته بهانه جوړ زموږ خپل عمل زموږ ته د بهانو د جوړولو او زموږ د بدنامولو د حکومت د بې اتوریتي کولو او په نړیوال سټیج کې د دوی د اعتبار د کمولو باعث ګرځي. دا څه خبره ده چې دوی په ښځو باندې را شروع کړې ده چې تر اوسه پورې دوه کاله دوه نیم کاله تېرېږي، نو ته مکتب ته اجازه ورکوي او نو ته کار ته اجازه ورکوي. دا وایي زموږ شرعي حاکمیت دی. هغوی بشري قانون لري. د بشر په قانون کې په اسلام کې هم، په عیسویت کې هم، په مسویت کې هم، په هندویت کې هم انسان ته د انسان قدر ورکول شوی دی. انسان د کار حق لري، د ژوند حق لري، د تحصیل حق لري. ښځې د تحصیل هغه حق هم لري، د کار حق هم لري. ښځې و لوڅې دې نه ګرځي او هېڅ افغان ښځه ما تر اوسه پورې په دغه دېرشو کلونو کې چې تېر شوي دي ما نه ده لیدلې چې دا دې کلمه هم نه ده لیدلې. ما ځینې وخت انتقادات دا کېږي چې ځینې ښځې دي دستوري له بهر نه حمایه کېږي، په لوی لاس غواړي چې دغسې یو اقدام وکړي چې موجوده واکمني پر وړاندې اقدام وکړي، بیا بالاخره دغسې یو موضوع ترې جوړه شي. ښځه که راوځي او وایي چې زه د خپلې خور دپاره، د خپلې مور دپاره د کار حق غواړم، نو دا حق لري. دا خو که د خارجي استخباراتو په دستور باندې دا کار کوي او که د خپل وجدان په دستور دا کار کوي، دا د دې حق دی باید وي. موږ ولې دا خبره د خارجي استخباراتو په پورې تړو؟ دا خو زما هم غوښتنه ده. زه خارجي استخبارات یم که یو افغان یم. دا خو دغه نادر صاحب غوښتنه ده. دا څه د افغان صاحب غوښتنه ده؟ دا د خارجي استخباراتو سړی دی. تحصیل برخه خو یوې خواته هغه څوک چې وایي د ایجاب موضوع سره کله کله مشکل سره مخ کېږي، هغه د باندې نه حمایه کېږي، کوشش کوي په دغه ډول ښار ته راووځي چې بالاخره مجبور سي موجوده واکمني چې عکس العمل وښيي. دا کار داسې نه کېږي. دغه راپور چې درې میاشتې وضعیت یې خپور کړی، په دغه راپور کې باید مهم مسایل څه وایي چې خپر شوی وایي د افغانستان په تړاو؟ باید مهم مسایل دا وایي چې په افغانستان کې د افغانستان حاکمیت او خپل افغانستان ټولنه د یوې انزوا سره مخ ده، او دا انزوا علتونه یې دا دي چې نړیواله ټولنه د دې افغان حاکمیت سره په ټکر کې ده. دا د دې ټکر اساسي علت دا دی چې نړیواله ټولنه له دوی څخه جمهوریت غواړي او د بشر حقوقو څخه غواړي، مدني ازادۍ ورڅخه غواړي، اساسي قانون ورڅخه غواړي او داسې نور. دا هغه انساني او صحیح غوښتنې دي چې نه د نړیوالو مداخله ده او نه د افغانانو په حاکمیت باندې تېری ده. ټول شمولیت په دې باندې نه کېږي. لکه ما مخکې پرون په یو راپور کې واورېدل چې د روسیې د وزیر خارجه له خولې چا لیکلي دي چې هغه وایي چې په حکومت کې د کرزی شریک شي او عبدالله دې شریک شي او مسعود دې شریک شي. دا ډېرې بې ځایه خبرې دي. که دغه حاکمیت ټول شمولیت ته لاره خلاصوي، نو د یو اساسي قانون او یا د لویې جرګې د لارې دې د افغانستان ولس سره د مشورې او د افغانستان د ولس د رایې د لارې د حاکمیت مشروعیت ولري. دا به ټول شموله شي. دا په دې باندې نه کېږي چې مشخص څو نوموتلي خلک په حاکمیت کې شامل شي او دا به د ټول شمولیت معنا ولري. ټول شمولیت همدغه دی چې ما تاسو ته وویل. ضمناً په هېڅ صورت باندې نور د زغملو نه ده چې افغان نجونې دي د شپږم ټولګي نه وروسته نه د زده کړو او د ښوونځي د زده کړو او نه د په عالي تحصیلاتو کې د مسلکي زده کړو څخه محروم شي. دا ظلم دی. بله خبره د ښځو د کار ده. په خصوصي دغه کې هم مؤسساتو کې هم، په دولتي مؤسساتو کې هم ښځو ته باید د کار حق ورکړل شي، مخه خلاصه شي. و د حجاب مراعات چې هغه څنګه چې د افغاني کلتور مراعتوي هغه مراعت صحیح خبره ده، هغه موږ هم منو او نړیوال هم په هغې باندې کوم اعتراض ونه. احمدی صاحب، ستاسو ارزونه له دغه راپور څخه څه شوه؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد. تر هر څه لمه خالیزی صاحب تاسو ته او درنو میلمنو ته، دواړو ډاکټر صاحبانو ته او د شمشار تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زه دا خبره کوم، زما دا نظر ده چې ټول د اسلامي امارت نه ماسیوه کم خلک چې نور دي، دا ټول هم سپین چرګان نه دي.
سی یوازی اسلامی امارت تا گوتا نیولا کیجی نو دا بل طرف تا گوتا ننیولا کیجی. اصل که موضوع دلتا دو نهادونه دی یا دو بنیادونه. موضوع دا راغلی دا یو نهاد یا یو بنیاد اسلامی ده سی آغا دا خدای او دا خدای دا رسول خواه شعور سوای ده او بل نهاد یا بل بنیاد سی دا آغا دنیوی ده سی آغا مثال په تور سره لکه ملګری ملتونه او یا داسې نور د حمایتګاران او یا په خاص تور باندې امریکایان یو د هغو ده. نو ځینې خلک دا کوشش کوي سی څوک دنیوي نهاد بنیاد ته ورواړی، ځینې دا کوشش کوي سی اسلامي بنیاد ته یې راواړی، خو هغه خلک سی دا کوشش کوي سی دنیوي بنیاد ته واوړي هغه په اسلام کې دننه ګرځي سی دا څه شی نه ده، دا شی صحیح نه ده. او اسلامي خلک بیا په دنیاوي بنیادو کې دننه ګرځي چې دغه شان په اسلام کې نسته. د دنیا خود ساخته قانون ته ولې غاړه ږدم چې د نړیوالو قانونات تي راځي چې موږ غاړه ورته کښېږدو؟ زه هم باید دا پرېږدو. هغه وایي چې انساني حقوق موږ وضع کړي. بلې، او بیخي صحیح ده. انسان حق لري، انسان ته الله حق ورکړی ده، انسان خالق لري. انسان ته زه حق ورکومه او که انسان ته خالق حق ورکوي، یواری راسی دا ځای وپیژنو. انسان خالق لري، هغه پایلی مختار ده، هغه به حق ورکوي. هغه چې کوم حق ورکړی ده هغه د انسان حق ده. انسان په خپل عقل باندې، په ضعیف عقل باندې، په ممکنه عقل باندې چې دا ټول ممکنات دي، دا ټول تکوینات دي، دا ټول کهکشان نیستي کیدونکی ده، انسان څنګه یو چا ته حق ورکوي بل انسان ته حق ورکولی سی؟ په دې ضعیف عقل باندې، په دې محدود عقل باندې، په دې نیستي کیدونکي عقل باندې، په دې خاورې کیدونکي عقل باندې انسان کولی سی یو انسان ته معیار وټاکي؟ دلته د تحصیل موضوع یاده سوله چې دا هغه حقوق دي چې باید ښځو ته ورکړل شي. ته ګوره علیزی صاحب، زه وایم، درنو میلمنو ته وایم، ټولو لیدونکو ته وایم، دا موضوع اسلامي امارت انکار نه ده کړی. ټولو خلکو ته ویل دي چې انکار مو نه ده کړی، بس پر دغه خبره باید راځئ چې موږ کفایت وکړو، نورې حقیقت نه معلومیږي. اسلامي امارت د شریعت په چوکاټ کې ورته برابروي، هر څه لارې ورته برابروي، چوکاټ ورته برابروي. هغه به اسلامي امارت که چیرې له تعلیم څخه منکر وای د ښځو، بیا به موږ دا موضوع ډېره ګرمه ساتلې وای، بیا به مو په ټولو میډیاګانو کې راپورته کولای. ما تا بلا بلا بل اما وای زمینه دې ته مساعد کړي چې نن نړیوال باید خبرې وکړي. ټول هغه څه یو وار خو پر دې باندې خلک راژږېږي، سوالونه کوي چې دلته په افغانستان کې هر څه تر پښو لاندې سوي دي، بشري حقوق تر پښو لاندې سوي دي، امر بالمعروف وزارت داسې کوي، پلانکی و داسې کوي، داسې کوي. ته ګوره اسلامي امارت هر څه برابر کړي دي زموږ په نظر باندې، خو راسئ چې موږ ورته د اسلامي امارت سره اوږه په اوږه باندې ودرېږو، نو اسلامي امارت سره په اوږه په اوږه باندې کار وکوو، خپلې خاورې ته کار وکوو، خپلې جغرافیا ته کار وکوو، په خپله خاوره کې راځئ چې اوسو، خپله خاوره کې اسلامي امارت ورسو، د امیر المؤمنین دروازه ور وټکوو، هغه ته ورسو چې دغسې مشکلات دي، راځئ چې دا مشکل حل کړو. که چیرې په دغه راپور کې انتقاد په دې کېږي چې بشري سرغړونه سوې ده، دا د نړیوالو قانون ده چې دا بشري سرغړونه سوې ده. بشري سرغړونه په دې راپور کې د یونما چې کوم راپور یې خپر کړی ده، یونما په خپله تبه باندې چې څه لیکي هغه لیکلی سی، هغه د ملګرو ملتونو تحت اثر ده، هم د امریکایانو تحت اثر. ټول ملګرو ملتونه د امریکایانو تحت اثر دي، هغو د هغو له تبې څخه نه سی وتلی، د هغو په تبه څه خپروي. هغه خاص دا دوې سترګې دې ته متوجه کړي دي چې نن په افغانستان کې نوره دنیا نسته چې یونما په دې کې راپورونه جوړ کړي. نور ملکونه نسته، په نورو ملکو کې بیا امنیتي نسته، په نورو ملکو کې جنګ نسته، هر څه سته، یوازې یونما دا د فلسطین په موضوع باندې ولې یو راپور نه جوړوي چې په دې ځای کې بشري حقوق صرف نه صرف د بشر د حقوقو معنا به دایي چې یوازې د ښځو مکتب بند ده، د بشر د حقوقو معنا دا ده. او که یو عام مفهوم لري، زه دې ځای ته حیران یم، که چیرې د بشر د حقوقو یوه دغه معنا وي، خو بیا بیخي صحیح خبره ده، ورته متوجه دي سي ټول راپورونه دې جوړ کړي. او که بشر حقوق یو عام مفهوم لري، انسان به وزل کیږي نه، انسان به قتلیږي نه، انسان به بې ځایه کیږي نه، د انسان له جیبه به روپۍ نه خیزي، انسان به په زور باندې له یو ملک څخه بل ملک ته نه اوړي، مهاجر به نه اوړي، کډوال به نه اوړي، د کورونه بېنه ورنړېږي، کورونه بې نه لویږي، هغه په پاکستان کې څه اصولو؟ دا د بشر حقوق دي که نه دي؟ دوی دا د بشر حقوق نه بولي. اصل کې یونما د بشر د حقوقو ضد ده. اوس موږ په دې رسېدلي، دا په فلسطین کې ته ګوره دا څونه مسلمانان هیلا کیږي په ورځ کې، دا بې نېټې معاشر یو قیامتي صغرانن په فلسطین کې جوړ ده.
ده په د فلسطین په مسلمانانو باندې قیمتي صغرا جوړ ده لوږي خلک د خوراک شی نه لري مواد نه لري خوراکي توکي نه لري اوبه نه لري بمبارونه پر کیږي کړه نه سي ګوري یو وخت د بني اسرائيلو ودی ته اعلان وکوي چې تاسو ملکی خلق یو څنډې ته ووزی ترڅو پرې سیمج دا منطقه تصفیه کوو نو د دې ځای کې موږ تصفیه کوو عملیات کوو تاسو یو څنډې ته سي کله چې دوی پر کړه لرګی کې شوی څنډې ته سولو پرګوزای بمبارونه وکول دومره بشری حق سنن په دنیا کې تلپسه وای دا دومره بشری حق سنن دلته په پاکستان په گاوند کې تلپسه وای دا د مسلمانانو پر ټولو باندې سترګې پټې دي ما ابل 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 ټولو سترګې پټې کړې دي یوازې دغه نقطې ته متوجه یې دلته د شزو حقوق سیدی هغه تر فرولان بیر ترازم بیر ترازم یو د ملرو درنول دن کوله موږ سره پات سي بیا هم خیر الاس احمدی صاحب څه چې بشری حقوق تر سره سی هغه په اسلامي امارات کې کولای سي چې وای شنن یونما یا ملګری ملتونه هغه نه ګوري تا ګوره اسلامي امارات سی په 2001 کال کې یا ور اخواته خلا اخواته بیل خبره ول سی دی په څلور نویم کې یو زرو نه سو څلور نویم کې راو پاسیدل اسلامی امارات اصل کې بنسټ اساس د دې د پاره شول سوی د سی په څلور نویم کال کې دی را پاسیدل و هله هله په 2001 کال کې بیا د دوی حکومت امریکایانو د اسلامی امارات ته ونړوي د بشر د حقوقو د ساتنې د پاره را پاریدلی وو اګه د بشر د احترام د پاره سی پر پټکونو باندې د بشر بی عزتی کېدل سړی بیا ووجنه شهید بیا کوي بیا به پر رامبر باندې بیا داسې یې شی ولو سګریټ په خوله کې ورکړی ولو خلکو سی به ویلی چې دا مړی د سګریټ کوي هلته پراته وو د پټېدو څوک یې نه ولو دا اساس اصل کې سې کوم له مسجد و له حجرې څخه راووتل په دې نیت باندې طالبان امیر المؤمنین مرحوم ملا صاحب دا د دې نیت راووتل چې د بشر ته عزت ورکو بشر ته حق ورکو د بشري حقوقو دفاع وکړو هله مبارزه یې وکړه له مبارزه یې وکړه په 2001 کال کې بیا چې کله جهاد شروع کړي د بشر د حقوقو د دفاع لپاره شروع کړي په کله چې په 2006 کلو کې پتیرو شل کلن وخت کې چې امریکایانو دلته د بشر حقوق طلب کړلو هیڅ دا موضوع دومره ګرم و نه ساتل لکه نن چې پر انجونو باندې مکاتب بن سوي دي له دې سره چې هغه اسلامي امارت له دې سره انکار هم نه ده کړی د بشر حقوق سی په ورځ کې تقریبا شپېته جنازې لا یو ایدره کې ما په خپل شپېته جنازو کې حاضر سول مې یو ورځ باندې په یو کلی کې شپېته جنازې منز ورکې د جنازې منز بیا مخاور ته سپارلې دا په هر کلی کې دومره بشر طلب سلو پر بشر ظلم وسلو د بشر مال یو لسو ازادي غس پس ولا کورونه بمبار سلو شجه په شهادت ور په لیونو سلو امریکایانو په خپل سپو په لیونونه شدی نه وخوړلې په دا پکتیکا کې یوې شدی تصفیه ورې لکړو تر څو پرې سوي چیرله شهید یې کړله هر ځای خلک په سپو ونه داړل عزت یې د خلکو پایماله کوي مالونه یې ځینې یوړلو اموال یې غصب کړلو شهیدان یې کړلو جنازې له کوره څخه وتلې کورونه یې ور ونړول دا بشر و کنه ولې موږ د بشر حقوقو یا به د بشر د حقوقو په ترجمه پوهېږو او یا به یې نه پوهېږو که د بشر د حقوقو په ترجمه پوهېږو د بشر د حقوقو یوازې دغه ترجمه نه ده چې نن مکتب پر باندې بنده قتل یې ترجمه ورسي پرون په مليار یو میلیون انسانان قتل سلو په افغانستان کې دا بشر نه و د دې ږغ چا پورته کوي دا زما افغانان نه و دا زما وروڼه نه و کفر کې رالوېدلی و سامراج کې رالوېدلی ولو داړماران کې رالمېدلی ولو چې پر افغانانو باندې یې بېنیتي محشر جوړ کړی ولې چا دا ږغ نه کوي پورته په دې کې چې دغسې اوس ګورې یوه خبره چې اوس صحیح ده شل کلنه دوره خو تېره سوله هر څه خوالي و ناخوالي مو ولیدلې افغان صاحب ولې په دغه راپور کې دغسې اختلافي موضوعات راپورته کېږي چې هغه افغانان سره بېلوي د افغانانو د بېلولو دپاره خو یوازې یو دغه راپور نه ده ما درته وویلي چې د افغانانو ملي وحدت د افغانانو اجماع دا اول به له افغانانو شروع شي موږ دا اوس په خپل هیواد کې ملي اجماع نه لرو او ملي اجماع او ملي وحدت فرق لري ملي وحدت دا چې د افغانستان ټول قومونه متحد دي ټول مسلمانان دي ټول شرعي او اسلامي نظام غواړي واحد حاکمیت غواړي دا ملي وحدت ده قومي اختلاف نسته تعصب نسته څوک تعصب ته لمنه وي یو ملي اجماع ده ملي اجماع دا ده چې ته دغه نظام د حکومت د خلک د ولس دا په خپل منځ کې په مسایلو باندې اجماع لري کې نه لري دوی دی نظر یواله لري کې نه لري په تعلیم باندې مثلا ما چا پښتنه کړې له ولس چا پښتنه کړې دا دوه کاله دوه نیم کاله ما دا مکتب بند کړی ده یا دلیل راته وي یا قانیه سمه او دغه وخت طلب سوی د دې خلکو آینده ځوند
عمر او وخت او دا ټول طلب سول ما بین یو وړل سو یاری دی قنات دی ولست د ملت ورکه د 30 میلیون انسانانو ته او یا کدا په شرع قانون نن رسول نن رواي نو دی خلکو ته جواب ورکه شو ور په دې اساس من کړی امارات ایمانه دی ویل چې بند امر ثانی پوری ویل ولی تر امر ثانی پوری بند دی امنیت راغلی تر خو ډیر شو زه ډیر مطمئن یم چې ما خور نور دا وس په اسلامي نظام کې په شرعي نظام کې د امر فضا کې لدغه جای ولاړه شي پانتون ته مکتب ته ولاړه شي بیرته راشي زه په ډیر ډاډه یم چې الحمدلله اسلامي نظام د امنیت سرته سري راغلی ده اوس د مکتب وخته اوس د دې وخته چې په اطرافو کې په کلو په ولسوالیو کې هلته خلکو ته اعلان وشي چې دا شل کال خو جنګ و اشغال و امریکایان راغلي و موږ دلته د دې په خاطر چې جنګ و دا زمینه برابره نه و نن خو په ټول افغانستان کې الحمدلله امنیت ده د دې امنیت په فضا کې باید چې اوس نو په اطرافو کې هم د اطرافو خلک بل دې نعمت د الله تعالی دې نعمت مستفید شي چې دوی خپلو لوڼو باندې په خپلو اولادو باندې هم شرعي علوم هم دیني علوم هم اسلامي علوم هم سیاسي علوم عصري علوم دا ټول پې ویایي ګوره په دې مکتب کې تبصیر و ترجمه وه احادیث ویل کېدل قراءت ویل کېده تبصیر شریف ویل کېده ټول دیني فقه دا ټول شیان په دې مکتب تعلیمي نصاب کې درې مضمونه څلور مضمونه دا په هر سیم کې لاول سیم په شروع تر دولسم او بیا له پوهنتونه شروع تر دکترا او ماستری پورې په دې کې الحمدلله په دې نصاب کې تر اوسه پورې همدا دیني علوم شرعي علوم احادیث تجوید تفسیر قران کریم زده کړي دا ټول په دې مکتب کې وو د دې تر څنګ مدرسې هم جوړې سي جنکو ته دې اجازه ورکړل چې الحمدلله موږ په دیني علم کې او دسې علماوي ښځې ولرو چې هغه د دنیا په سطح په تبصیر باندې پوهوي هغه په حادیثو باندې پوهوي هغه لکه څرنګه چې نن په دنیا کې په نړیوالو اسلامي پوهنتونو کې هلته ښځې یو په نړیوالو اړیکو باندې یوه ښځه یوه استاذه راجګیږي مسلمانه هغه 15 جلده کتابونه لیکي 15 جلده کتابونه لیکي او دا دنیا ته وړاندې کوي چې اسلام دغه شی اړیکې غواړي اسلام دغه شی خطوط لري اسلام دغه شی ارزښتونه لري اسلام دغه شی حقوق ورکړی ده دا اوس په موږ کې شته استعداد پیدا شي چې موږ دغه اسلامي حقوق خلکو تشریح کړی چې دنیا ته قناعت ورکو ولی په نور دنیا کې اسلامي هوادونه دي هلته اسلامي قوانین دي هلته حجاب ده هلته د یغود پر د مکتب دروازې هم خلاصې دي د پانتون دروازې هم خلاصې دي او امنیت هم وجود لري خلک یې للوژي 25 میلیونه خلک یې للوژي چې وژي نه ویده کېږي هم ځانته ډوډۍ لري هم اقتصاد لري هم مملکت په خپل اختیار کې ده هم یې فضا په خپل اختیار کې ده هم یې په څوک په حریم ته تجاوز او تیاری نشي کړی هم یې خلکو ته کار پیدا کړی هم یې خلکو ته قناعت ورکړی هم یې ولس او دولت دواړه هم نظره دي اجماع موجوده ده دلته غبرګون د اسلامي امارت دا ده چې د ملت باورونو ته په دغه راپور کې سپکاوی سوی مثلا د ایجاب مخالفت سوی بالکل به سوی بالکل به د حجاب مخالفت سوی د امارت خبره به سل په سل کې رښتیا وي زه دا نه وایم چې امارت دا خبره کړې ده دا له ځانه کړې زه وایم چې دا د نظام وظیفه د حکومت حکومتونو مسؤلیتونه مسؤلیت یوازې دا نه ده چې زه خلکو ته دا بیان کړم چې وروره ته دا کوه او دا مه کوه امر او نهیه ده زه ټول کارونه باید اسلام دې ته نه دي صدر اسلام کې په خلفای راشدینو کې د اسلامي خلافت په وخت کې اولین پانتونونه مسلمانانو جوړ کړی وو چې غربیان بتله او هلته به د مسلمانانو له امیر نه اجازه غوښته چې زه ما ته اجازه راکوي چې د ما خوندې مندې د ما اولادونه هم راشي د تحصیل د اسلامي پوهنتون نه او له اسلامي علومو نه مستفیدې چې دلته درس ووایي یغو به اجازه ورکوله د غیر مسلمانانو ښځې به راتلې او د مسلمانانو په مدرسو او پوهنتونو کې به درس ویي زه دا نه وایم چې د امارت دا خبره غلطه ده یا به دا انعامات ټولې خبرې سمې کړې وي یا به دا راپور بالکل سم وي زه وایم دا بالکل منم چې د ذبیح الله مجاهد خبره صحیح ده د موږ ارزښتونو ته ولې هغه بهانې چې موږ یې دنیا ته په اختیار کې ورکوو هغه مسایل چې پیل دلته موجود دي او دنیا ته انعکاس ورکول کېږي هغه موضوعات باید موږ کم کړو یو د یغو منفي انعکاس را کم کړو ولست مراجعه وکړو د ولست په مشوره باندې حکومت جوړ کړو د ولست په خوښه باندې حکومتداري جوړ کړو هغه اصول اساسي اصول چې هغه شرعي حدود دي په هغه کې موږ چا سره معامله نه شو کړی هغه نه ورسره منو درنو دونکو دا ملرو بیا هم بخیر الله
افغان سب دلته انتقاد د اسلامي امارات هم دغه ده چې وایي ملګري ملتونو چې دغه راپور خپور کړی دوی له اسلام یا اسلامي قوانینو څخه بې خبره دي او بل هغه قانون چې خپله د ملګرو ملتونو ده چې د هر چا قانون ته به احترام لري خپله له دې نه سرغړونه سوې ده. د دنیا میډیا خو اتمن کوشش کسی د موږ ډېر مسایلو ته منفي انعکاس ورکړي او دا د بشر د حقوقو تر پایمالولو باندې دا موضوع راجوړه کړي دنیا ته ثابته کړي چې دوی ښځې وایي دوی ښځې په ډک بازار کې رانیسي کش کوي موټر ته یا چې وړي بندیانوي پوهنتون یې پرې بند کړی دا پارک ته یې نه پرېږدي د کار اجازه نه ورکوي مدرسې ته یې نه پرېږدي مکتب ته یې نه پرېږدي دا خو حقیقت خو دا شیان ټول نه دي چې دا حقیقت دي چې طالب دې د تاجک ښځه وایي د پښتانه ښځه دې نه وایي د هزاره ښځه دې وایي د پښتانه دې نه وایي زه په دې باور لرم چې امارت اسلامي قطعا قومي تعصب نه لري بیخي په امارت کې تاجک هم شته په امارت کې ازبک هم شته په امارت کې پښتانه هم شته ټول شته ولې هیڅ وخت امارت نه دی ویلي چې د پښتنو حکومت نماینده یم د هزاره او تاجک نه یم هغه وایي ټول افغانان د افغانستان تابعه د افغانستان تذکره لري ټول افغانان دي حقوق یې مساوي دي هیڅ څوک له دې مستثنا نه دي چې ته تاجک یې زه بل تا سره جنګ کوم امارت غوښتنه له ملګرو ملتونو څخه دا ده چې باید د اسلام قوانین چې په افغانستان کې دي ټولو ته احترام وسي هغه څه چې شریعت ویلي موږ یې تطبیقو باید دوی احترام ورته ولري بل دا چې د دوی هر څه چې کوي باید له هغې وڅخه پوره خبر ولري یا اطلاعات ولري چې چیرته کوم قوانین دي چې د هغه په اساس باید مخته ولاړ سي ګوره څو وارې د اسلامي امت علما افغانستان ته راغله ډېر وتلي علما راغله او یغو د دې په خاطر چې له افغانستان اسلامي امارت سره تفاهم وکړي او هغه برخې له دوی سره بحث پرې وکړي چې هغه له اسلامي شریعت سره له احادیثو سره له قرآن کریم سره له سری آیات سره په ټکر کې نه وي یغو دا مشوره ورکړه یغو ته هم تر اوسه پورې چا داسې قانع کړنده جواب نه ده ورکړی چې یغه تللی او یغه کانفرنس ورکړی یا ویلی چې یاره دلته دغه مسایل چې دي په افغانستان کې دا مشکلات حل دي او میرمنو ته خپل حقوق رسیدلی دي تحصیل دروازې ورته خلاصې دي د کار دروازې ورته خلاصې دي مثلا د دې پیسې کې بندیزونه نسته تفکیک دا د چې هغه د شریعت په چوکاټ کې د مسلمانانو لپاره خپل محدودیتونه شته ولې حجاب شرعي امر ده دا حجاب دلته په مصر کې مسته دا حجاب دلته په پاکستان کې مسته اما خبردار چې موږ ځینې اساسي حقوق چې شرعي حقوق دي اسلام ورکړي دي او بشري حقوق هم دي دواړه دي په یوه کې دا ممانعت او مشکل نشته که ته ورکې د تا حکومت پرې نیکنامه کیږي د تا حکومت باندې انتقادونه کمیږي د تا ولس پرې خوشحاله کیږي د تا د ولس د خلکو حقوق ترلاسه کیږي د تا میرمن افغان میرمن چې په قرآن باندې پوهی په حدیثو باندې پوهی په ساینس باندې پوهی په کمپیوټر باندې پوهی خپل حق ورته معلوم وي د میړه حق ورته معلوم وي د بشر حق ورته معلوم وي دا د خپل اولاد په تربیه باندې پوهی تر ټولو ډاکټره یي انجینره یي هغه هم په اسلامي چوکاټ کې داسې مکتب ته په داسې حجاب کې ولاړه شي هلته شرایط داسې ورته ماده شي نه د دې عزت ته څوک مکتب کې تاوان رسولی شي نه پوهنتون کې رسولی شي نه په لارې څوک چپ ورته کتلی شي او امنیت هم تعمین یي نو تر دې ښه زمینه په افغانستان کې بیا چیرې راغلي تحصیل لپاره چې موږ یې نن اجازه ورکړو ورته ووایه چې راځئ خوندو راځئ د وطن لورانو ټولې راسئ په دې مکتبو کې او د امارت به خوشحاله یي امارت بل دوی خوشحاله یي نو زه وایم چې دا د ما ورته شرعي حق ده په دې حکومت باندې دا شرعي حق ده چې په دې سټیج باندې ناست یم زه د امارت ته دا یایم چې امارت دغه شرعي حق د ما اولاد ته ولې نه ورکوي د دې وطن لوران ته د خپل لوران ته ولې نه ورکوي د ما لور دي امارت یو مسؤل لور خو د وطن د قانون په وړاندې یو رقم حقوق لري چې ته د ما لور ته حق نه ورکوي یا خپل لور ته نه ورکوي نو دنیا خو ته خامخا انتقاد کوي دنیا خو د تا د تخریب لپاره بهترینه بهانه په لاس ورغلې ده دا بهانه ولې په لاس ورکو موږ باید ټولو شیانو ته په منفي نظر باندې ونه ګورو د سیاست کمال دا ده چې ته خپل ارزښتونه هم وساتې خپل یووالی هم وساتې ازادي هم وساتې خپلو خلکو ته کار هم پیدا کړې او په ضمن کې دنیا ته قناعت ورکړي چې وروره زه هم په دغه د ما حدود دي د ما د دین په چوکاټ کې دغه د ما حقوق دي دا به راسره منې د ما پیسې به را خلاصوي د ما چوکۍ به راکوي په ملل متحد کې وروره ګوله زه د دنیا د ممالکو په چوکاټ کې یو ځان ته یو خپل جای لرم د ما جای به بل چاته نه ورکوي
نو دا حقوق ست مننه ډاکټر صاحب موږ تر لاسه کړی په دې کې موږ نیمګړی یو موږ باید خپل نیمګړتیا ومنو مننه ډاکټر صاحب وخت پاتې رسېږي ملامت په دنیا باندې وانه چې اول بل ځان شروع کو اصلاحات راولو د شریعت په چوکاټ کې راولو د دین په چوکاټ کې راولو د اسلامي احکامو په چوکاټ کې راولو بیا په دنیا باندې انتقاد وکړو مننه حسن صاحب د نسل کشی موضوع ته هم په وار وار دغه راپورونه کې خبريږي چې نسل وژنه روانه ده اوس عملاً د باندې لاریونونه په همدې تړاو کې دغه مسایل څومره حقیقت لري په افغانستان کې یا داسې څه ترسره سوي چې نسل وژنه د جریان ولري فایزه صاحب دا خبرې دي چې کله چې دوه متخاصم او متقابل قوتونه لکه څنګه چې مخکې افغاني صاحب وویل داسې سره مخامخ یو بل باندې دومره سخت تړونه لګوي چې هغه اصلاً حقیقت نه لري افغانستان کې نسل وژنه قطعا نه ده شوې په افغانستان کې پخوا هم چې جنګونه شوي دي هغه د نسل وژنې جنګونه نه وو یو وخت کې ما دلته په یو روسي کنفرانس کې هم دا خبره واورېدله چې وخت ویل د عرګانو نسل وژنه شوې ده داسې نه ده دوه طاقتونه یې حزب وحدت دی حزب جمعیت دی حزب اسلامي دی په خپل منځ کې سره جنګ کړی دی د هغې په مخ باندې چې جنگ مصالح سړی او وینه ګرمه یې په مخ باندې چې تازاره ورشي هم وژني هغه که مصالح غیر مصالح یې او دا بل په مخ باندې که پښتون ورشي که مصالح یې که غیر مصالح یې که د اسلامي غړی یې هم وژني که دا داسې خبره ده په اسلامي عمارت نسل کشي کلام نه ده کړی وو خپل مخالفین نه پرېږدي هغوی چې په جنګ کې ورسره مخامخ شي هغه که پښتون یې هم نه پرېږدي وژني او هغه که هزاره یې هم نه پرېږدي وژني او هغه که ازبک و تاجک یې هم دا نسل کشي نه ده بلکې د مخالفینو مصالحو مخالفینو وژل دي او هغه هم په جنګ کې داسې نه دي چې راونیسه او مړی کا او دا نسل کشي ده دا خبره غلطه ده مخکې احمدي صاحب په خپلو خبرو کې ویل موږ حق لرو چې نظرونه مو سره یو شان نه وي او مخالف یې زه بالکل دې خبرې ته قایل یم خو وایي چې که څوک تله د انصاف په لاس کې در کړي خپل ټټو او د بل آس به برابر کړي نړیواله ټولنه هم دغسې ده چې د اسلامي عمارت سره چې مخالفت دی دوی چې هر څه جنایت کوي هغې باندې سترګې پټوي او یا یې نه ویني او یا نه غواړي چې وویني ولې که د دوی مخالفین چې اسلامي عمارت دی او یا د دوی سره دغه کې دي په جنجال کې دي هغوی چې اندکه اشتباه وکړي د هغې نه غر جوړوي د فیل نه قیل جوړوي زه باور لرم چې په فلسطین کې لوی بشري جنایت موجود دی او دا یوازې د مسلمانانو غږ نه دی چې مسلمانان دا غږ کوي روسي ولسمشر خو مسلمان نه دی مګر هغه غږ کوي چې هلته انسانانو نسل کشي روانه ده د عربو نسل کشي روانه ده د فلسطینیانو نسل کشي روانه ده بند یې کوي د چین ولسمشر همداسې غږ کوي د ملګرو ملتونو سرمنشي مسلمان نه دی مګر هغه غږ کوي چې په غزه کې د کوچنیانو قبرستان جوړ شوی دی هدیره جوړه شوې ده دا بنده کوي چې څوک یې نه مني هغه زورور خلک دي امریکا او اسرائیل دي زورور دي افراطي دي هغه د خپل لغته په دوو درېو میاشتو کې شپږویشت زره مسلمانان انسانان مړه کړل احمدي صاحب انتقاد دا درلود چې ډېر مشکلات وجود درلود او نن ډېر مشکلات حل شوي ولې بشري حقونه په هغه برخه کې نه یادېږي ولې ملګري ملتونه هغه مسایل نه یادوي ولې دغه یوه موضوع راخیستې ده ګورئ تاسې باور وکړئ چې د ملګرو ملتونو په راپور کې دا خبره شته د انما په راپور کې دا خبره شته ده چې په افغانستان کې امنیت تامین شوی دی خلک د شپې په دوه بجې او په یوه بجه باندې بدخشان او هرات او کونړ او پکتیکا ته تللی شي اقتصادي پروژې شروع شوي دي سړکونه جوړېږي اختلاس کم شوی دی اختلاس نشته دی چور نشته دی فساد نشته دی د قدرت واکې محلي واکمنان او هغه څوک چې مرکزي حقیقت نه مني دا نشته دی ولې دا چې څوک وایي چې انصاف دی انصاف نشته انصاف ځکه نشته دی انصاف هغه وخت عدالت تامینېږي چې کار د کار اهل ته وسپارل شي او حق حقدار ته وسپارل شي مننه کوم کار د کار اهل ته نه دی سپارل شوی څه باید وسي چې د نړیوالو د موجوده واکمنۍ تر منځ تفاهم رامنځته شي عدالت د تامین شي د افغانستان خلکو ته د مراجعه وشي د افغانستان خلک کرزی او عبدالله او رشید دوستم او دا نور نه دي د افغانستان خلک په افغانستان کې ژوند کوي حق لري چې راټول شي لویه جرګه جوړه شي اساسي قانون جوړ شي خلکو ته د کار او د ژوند زمینه مساعده شي
او د اساسي قانون په چوکاټ کې هر سړی خپل مسؤلیت وپیژني. هلته به نوشته چې ښځه دې په کور کې بنده شي، که د اساسي قانون برخه دا شوه او د افغانستان خلکو دې ته رایه ورکړله کاملا زما قبوله ده. مننه احمدي صاحب، وخت پای ته رسېږي. مشخص وایست مثلا په دې تیرو دوو کلو کې کوم مسایل په دغه راپور کې باید ځای په ځای سوی وای چې هغه تاسو راضي کوي؟ ته ګوره، باید هر څوک د عدالت نارې وي، زما باید عدالت وسي. مثلا کوم کوم موارد باید راپور کې لیکل سوی وای؟ یو نما هم باید عدالت وکړي چې کوم راپور کوي. ته ګوره، پر هر څه باندې سترګې ما درته وویل، ما له اسلامي عمارت نه ماسي وانور ټول خلک سپین چرګان نه دي، نه دنیا نه افغانان چې دننه نه دي. یوازې اسلامي عمارت ته ګوته نیوله کېږي. په افغانستان کې اسلامي عمارت امنیت راوستلی ده، ټول خلک قایل دي. یو نما هم ویلي دي صحیح، اسلامي عمارت و خلکو ته عامه خدمات وړاندې کړي دي. لولو پروژې پر کار باندې واچولې، شپخانې یې جوړې کړلې، معتادین یې راټول کړو. د کندهار و د کابل لویه لاره پر کار باندې لوېدلې ده، کار پر شروع ده. ځینې جوړه سوې، ځینې کوشتې پې کانال جوړ سو، د سالنګ دغه جوړ سولو، دغه رقم واخان جوړېږي. د عپه وسوه ټولو خلکو ته، ټولو مجرمانو ته عپه وسوله. معتادین یې راټول کړو، سوالګر یې راټول کړو، هغو ته دوه درې درې زره روپۍ ورکوي. له دې سړکانو څخه یې وویستل، معتادینو ته شپخانې جوړې کړلې، تداوی یې کړلو، او خلکو ته عامه خدمات وړاندې کړي دي. د خلکو رضایت لري، د خلکو مشروعیت لري. کې مې مشروعیت نه درلودی، جهاد چې کوم شل کلن جهاد مبارزه له غره سه پیل سوله، تر شاره ورسېدله، تر ارګه پسې ورسېدله، ارګ پسې پاته سو. دا ټول د خلکو په کومک باندې وو، د خلکو په معاونت باندې وو، د الله جل جلاله په کومک، د خلکو په ملاتړ، مالي ملاتړ، وزاني و نفسي ملاتړ، د خلکو مشروعیت لري. اما دلته انتقاد دا چې هغه کوچني مسایل باید حل سي چې بانه په لاس ورنسي، سید لوی لاس راوړنې لري. خلک دنیا بانی کوي، له دنیا سره عملا موږ شل کاله په جنگ کې اخته ولو، عملا دنیا را سره اخته وله. امریکا شل بانی کوي، که نن د نجونو مکتبونو خو اسلامي مرض منکر نه ده، که دا آزاد کې بله بانه کوي، بله بانه کوي. دنیا اصل کې اسلامي مسیر نه غواړي. دنیا دلته چې راغلې وه د اسلام د بیخ ته ختمولو دپاره راغله. اما دلته وایي که چیرې د تحصیل په برخه کې هم بیا دوی تعامل ونه کړي، خلک به بیا ورسره وایي چې دغه د اساسي حقوق تر سره سوي، اوس نو تاسو ملامت یاست. نو خلک واده وسم ورته وایي چې وای تاسو ملامت یاست، تاسو امنیت نه راوستلی، خلک مو وزلو، شهیدان مو کول. اسلامي امارت خلکو ته ژوند، یو سړی چې سړی ژوندی کې لکه ټول خلک سي ژوندي کړو، دونه ثواب لري او دونه اهمیت لري. اسلامي امارت پخوا په ورځ کې شپږ سوه نفر په شهادت رسېدل، نن شپږ سوه نفر نفسې د تابوتان سي جوړول. هغه دغه وتړل سلو، هغه دوکانونه وتړل سلو، هغه شرکتونه وتړل سلو، نور دا پوت نه خرڅېږي. نو دا اسلامي امارت دغه خلکو درته وویل چې امنیت یې راوستلی ده، د خلکو ژوند په امن کوي. دا خلکو ته عامه خدمات وړاندې کړو، پروژې پر کار باندې واچولې، سره له محدودیتو، سره له دې چې دنیا محدودیتونه پر لګولې دي، رسمیت پیژندنه نسته، محدودیتونه سته، اقتصاد ضعیف ده نسبتا و نورې نړۍ ته. لږه سره سره خو د خلکو ټول خو د ملګري ملتونه باندې احمدي صاحب، دغه راپور دقیق ده که ناسم؟ نه چا ویل چې دقیق ده دا راپور. دا ټول خلک وایي چې ناسم ده. دا امریکایانو تر تحت اثر لاندې دي، د هغو تر تحت اثر و تر بیرغ لاندې خپر کړی ده. امریکایان دلته شل کاله وجنګېدل، دلته یې اموال ختم سو، نفوس یې ختم سولو، مالونه یې ختم سولو. هغه په تېر شول، هغه شرمنده سو، د دنیا باور ورباندې ختم سی. اوس هغه امریکا سي متحده ایالات لو، هغه په امریکا کې اوس نه دی، یوازې په امریکا کې مننه احمدي صاحب. روسیه یوازې په روسیه کې محصوره سوره، برتانیا یوازې په روسیه کې. ټول هغه د اتحادیه افغانستان ور ختم کړل، افغانستان جماهیر اتحاد سیولو د شوروي هغه ټول ختم سول. یوازې اوس روسیه پاته سوې ده، امریکایان ټول متحدین ختم سول، یوازې امریکا پاته سول، لویه برتانیا سی ولا ختم سول. یوازې برتانیا دا له څنګه کوم ځای دا ویال مستشال افغانان د دې خاورې څخه ختم سول. نو کله دنیا نن غواړي دلته ها دنیا تش په نوم باندې لټي، نور شي نه ستاګه دلته. مننه احمدي صاحب، افغان صاحب، ډاکټر صاحب، حسن درنولدون کو تاو د باسونه پرم دې ځای پای ته رسیږي. تر اتلونکي پوری مو پختې سپارم چې مو واوري د میلمنو نظر خوشاله اوسئ. لا لدلمو مننه.